بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزتمندو. نن سبا چې کوم وبا راغلې ده په هغې باندې ډېرو عالمانو ډېرو ډاکټرانو او ډېرو سوشل اکټیویسټو خبرې وکړې، خپل خبره مخې ته راوستل ستاسو. خو نن زه تاسو ته په ډېر یو عجیبان داسې خبره کوم، یقینا چې دا به تاسو د اخره پورې دا ویډیو ګورئ. او زه به نن تاسو ته سوچه سپېځلې پښتو کې خبره کوم چې الله پاک په خپلو بندګانو ډېر زیات مهربانه دی. په دنیا کې چې څومره مسلې دي، دا ټول په ټوله مونږ انسانانو چې کوم دي ځان ته جوړې کړې دي، پیدا کړې دي. الله پاک مونږ د خپل عبادت لپاره پیدا کړی یو. کوم ګناه داسې ده چې هغه مونږ نه کوو؟ مونږ کله خپل رب خوشاله کړی دی؟ خپل رسول مونږ خوشاله کړی دی؟ مونږ هر هغه کار کوو چې په هغې سره زموږ رب زموږ رسول صلی الله علیه و آله وسلم زموږ نه ناراضه کیږي. زه به تاسو ته کوم کوم شمارم، ستاسو مخې ته یو څو راولم. سپا خبر به کوم وروره، خفه کېږی به نه. مونږ د هلکانو کارونه کوو، ټیک شو؟ د هلکانو سره د ماشومانو سره بدپیلی کوو او بیا یې وجنو. مونږ ملاوټ کوو، مونږ کور کې ناست یو او کور کې تنهاګانې اخلو. مونږ ملاوټ کوو، مونږ بډې رشوت اخلو، مونږ سود کوو، مړی کوو، مونږ جلسازیانې کوو، مونږ ظاهراندوزی کوو او نور هم داسې غلط کارونه دي چې هغه مونږ کوو او خپل رب او رسول چې کوم دی هغه مونږه ناراضه کوو. که زموږ سره د خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم دعا نه وي کنه، نو مونږ به یا شادوګان وو، یا به حنزیران وو، او یا به راباندې اوس کاڼي ورېدل. عزتمندو، دا خبره یاد لرې چې دا وایرس، دا بیماری چې کومه ده، دا د الله تعالی طرفه یو قهر دی، یو عذاب دی. حکومت ماشومان له د سکولونو چټیانې دې لپاره ورکړې چې ماشومان به کورونو کې کینی. خو زموږ ماشومان ټول ورځ په لارو کوڅو کې منډې وهي. پوهان خلق وایي چې ماسک اچوي، لاسونه په صابون باندې خینځې، لاسونه مه ملاووي، غاړه مه ملاووهي، په زول بهر مه ګرځې. خو مونږ په دې خبرو باندې عمل نه کوو. زموږ د خپل وزیر اعظم عمران خان نه دا تمه وه چې زموږ وزیر اعظم صاحب به یو پوره اهم قدم په دې سلسله کې اخلي، خو دې خبرې له په آخر کې راځم. اول دا خبره کوو چې کوم ملکونه دې وایرس هیټ کړي دي، هغه د پاکستان نه یو په زر چې کوم دی په ترقۍ کې مخکې دي. په هغې کې چین، اټلی، امریکا او داسې نور ملکونه دي چې هغه د پاکستان نه یو په زر مخکې دي. د ټولو ملکونو د احتیاط دپاره، د حفاظت دپاره هغه ټول ګامونه واغستل چې کوم اغستل وو. خو اټلی یو داسې ملک وو چې هغوی دا هسې ګپ وګڼو، نو ورشل ته اوس وګوره، هره ګینټه کې لس او شل کسان چې کوم دي هغه مري. او دا هغه کسان دي چې هغوی له نه خپل ورځي، نه ولا یار دوست ورځي، نه ولا حکومت ورځي. او دا خلک چې کله مړه شي، نو نه یې څوک ښخول ته تیاری او نه یې جنازې کول ته تیاري. که تاسو اولنو ورځو کې اورېدلی وو، نو خلکو به ویل چې د دې وایرس نه مسلمانان نه متاثره کیږي. تاسو به ورته وی ولې؟ او ورته وی مونږه پنځه وخته مونځ کوو او مونږه پنځه وخته اودس کوو. خو دا خبر یاد لرې چې په یورپ کې، په اټلی کې، په امریکا کې، په ایران کې زیاتر مسلمانان د دې وایرس نه متاثره شوي دي. د دې یو وجه دا کیدی شي چې زمونږ د مسلمانانو سوشل ریلیشنشپ چې هغه ډېر زیات وي. مونږ چې کله د یو بل سره ملاویږو، نو مونږ لاس ورکوو، مونږ غاړه ورکوو او مونږ په یو پینډه باندې خوراک کوو. بله خبره خو دا پرېږده چې په عربو کې سړی چې یو بل سره ملاویږي، نو یو بل په یو مخ په بل مخ کولوي هم. او بله خبره دا ده چې څنګه پښتنې خویندې میندې چې کله په لارو کوڅو کې یا په کورونو کې یو بل سره ملاویږي، نو یو بل په دواړو مخونو هم ښکلوي. دا کارونه د مینې، د محبت، د اظهار د یو څو میاشتو لپاره پرېږدوي، ځکه چې هېڅ پته نه لګي چې دا وایرس چا ته لګېدلی دی او چا ته نه یې لګېدلی. حکومت له پکار دی چې نورې هیلې بهانې پرېږدي او د اټلی په نقش قدم دې نه ځي. زموږ ډاکټران او پیرامیډکس سټاف چې کوم دی، هغوی ته سلام چې هغوی په نوې جذبې سره، په نوې شوق سره خپل ډیوټي کوي. او وختن په وختن حکومت او عوامو ته هم تاکید کوي او دا په سوشل میډیا باندې پیغام ورکوي چې د خدای لپاره تاسو پاکستان د یو میاشت لپاره بند کړئ، د خدای لپاره تاسو بهر مه وځئ. زموږ ډاکټران صاحبان، پیرامیډیک سټاف ته سلام کوو مونږه چې هغوی د عوام الناس په خدمت کې خپل ورځ شپه یو کړی دي.
او هغوی په سوشل میډیا باندې هم حکومت ته او عامو عوامو ته په سوشل میډیا باندې دا تاکید ورکوي چې د خدای لپاره دا خوږ وطن پاکستان چې کوم دی دا دوه هفتو لپاره چې کوم دی دا بند کړي. ګنې ډېر ناوخته به شي ولې چې پاکستان دا وایرس نشي کنټرول کولی او په کوم ترتیب سره چې دا وایرس روان دی ورو ورو خورېږي نو زما خیال دی چې یو هفته کې به دا په ټول پاکستان کې خور شي. زما رونو بیگانو الله ته توجه شي، توبه تائب شي او دا الله نه وغواړي. دا بیماری الله راوستې ده او صرف واحد او واحد چې کوم واحد ذات چې کوم دی دا الله ذات دی چې هغه به مونږ له دې نه بچ کوي. وایرس باره کې ماهرینو خپل هدایت جاری کړي دي چې دا وایرس د یخنۍ والو او د ټوهي والو په شان دی. بار بار لاسونه په صابون سره وینځل او د ماسک استعمالول چې کوم دی مونږ تر ډېره حده پورې دې بیماری نه محفوظ کوي. او کچرې دا بیماری راله نو د مسټر ټرمپ په شان د ډونلډ ټرمپ د وینا مطابق دوایان استعمالول نه بلکې د خپل یو پوه ډاکټر په نگرانۍ کې دوایان استعمالول ډیر بهت ضروری دي. د کرونا وایرس نه د حفاظت لپاره د بچاو لپاره بهترین حل چې کوم دی د صحت او صفایي خیال ساتل دي او خپل لاسونه تر شل سکنډو پورې په صابون سره وینځل دي. زه به تاسو ته نن په ساینسي انداز سره د لاس وینځلو په صابون سره طریقه ښیم. او لاس اول خدا سو لاسونه لامده کړه او صابون مو دیو لګو زګ مو جوړ کو ٹھیک شو. نمبر 1 دا یو طریقه ده پشپو ګسټ بو کو تاسو لاس یې نمبر 1 یو لاس د لپاسا نو دا هم نمبر 1 دی بیا دا یو لاس د پاس لاندې کې دا بل بیا پاس کې. نمبر 2 دا ګوت په ګوتو کې ور کې دسی او دسی وګ ما کې. نمبر 3 دا بل سټیپ ته د پاس دا ګوتو کې په ګوتو کې ور کې دا نمبر 3 دی دا دویم ایسه ده. نمبر 4 دا غټه غوته تاو کې دا بل غوته تاو کې دا صابون پی لګیدل دي دا ټولې غوته د سې تاو کې صابون باندې دا نمبر 4 او نمبر 5 دا ورغوي دي چې او دا نکونه بګیدل سي اومګي دا نمبر 5 دی بیا دا بل لاس. نمبر 6 دا غوته دي سي ورکه او دا په دې طریقې سره خپل لاسونه وینځي چې کله لاسونه وینځي نو په شکل تاسو لاسونه وینځي نو په هوا کې یا په غرمو کې وچ کې او کو پاک تولیه یا پاک ټوشي نو په هغه باندې وچ کې دا د لاس وینځلو په صابون سره په ساینسي انداز سره طریقه وچ تاسو ته ما وښوله. اوس دا ټیم په پاکستان کې د کرونا وایرس ټوټل کې 714 دي او دا ګنټه په ګنټه سیوا کیږي. سن کې د دې کې 333 دي، پنجاب کې 163، خیبر پختونخوا زمون په صوبه کې 31 دي، بلوچستان کې 104، گلگت بلتستان کې 71، آزاد کشمیر کې 1، اسلام آباد کې 11، او د اوسو پورې په پاکستان کې د دې نه 4 مرګونه شوي دي. نن سبا چې چاته زمون په خوږ وطن پاکستان کې وای چې رور احتیاط کوه نو دا اول نه وسره په خوله کې جواب تیار پروت وي چې ستا په خپل الله باندې یقین نشته. یروره زمون په خپل رب باندې پورا کامل یقین دی خو مونږ خپل رب چې کم دی ناراضه کړی دی خپه کړی دی. ګرانو پښتنو کرونا وایرس لږ سیریس واخلی والله بیا به پکې هیڅ څه نه کیږي. ګوره ها کورونو کې کینې او خپل ځان خاندان خپل کلی ولس چې کم دی دا بچ کې. پښتنو ته یو بله پټه خبره کومه، هغه دا چې جینیانو ډاکټرانو دا پوره تحقیق نه پس دا خبره کړې ده چې د کرونا وایرس نه یو کس ټیک هم شي نو ګوره هغه کس بیا اولاد هم نشي پیدا کولی. یعنی کومه ماده چې الله پاک په هغه کې پیدا کړې ده هغه د دې وبا سره د دې بیماری سره بالکل ختم شي. عزتمندو ماسک اچول د وینټیلیټر د ماسک اچول نه بهتر دی. په کور کې اسارې دل کې ناستل اوسېدل په آی سی یو کې د اوسېدو نه کې ناستونه اسارې دونه بهتر دی. لاسونه په صابون سره وینځل د زندګۍ نه د لاس وینځل نه بهتر دی. عزتمندو نن د برکتونو والا شپه ده، شب معراج دی. راځه چې خپل رب ته په سجده کې پریوزو، قرآن را واخلو او خپل رب ته په جړا کې توبه تائب شو چې یا الله موږ ستا بندگان یو، ډیر ګناهګاران یو خو ستا مخلوق کرونا چې ستا سره یې علاج دی، چې ستا سره یې علاج دی. زموږ لوی واړه نارینه زنانه مشران کشران د دې آپت نه د دې مصیبت نه محفوظ اوساتې. بې شکه ته معاف کوونکې ذات یې.
مونږ هغه ملکونو ته هم دا درخواست کوو کوم چې د پاکستان د حکومت سره د پاکستان د عوامو سره په دې سخته کې مالی مدد کوي او د دې کرونا وایرس سره د جنگ کولو لپاره مالی تعاون کوي چې مونږ ته پیسې م راکوي مونږ ته امداد م راکوي مونږ ته آلات راکې ځکه چې دغه پیسې دغه امدادونه بیا د غټو غټو خلکو جیبونو ته ځي د یو څو کسانو جیبونو ته ځي نو مونږ برای مهرباني آلات راکې مونږ له پیسې م راکوي ستاسو سره په دې ټیم کې یو ستوري چې کوم دا هغه شیر کوم په یو خار کې د سیلاب یو پوره خطر و چې سیلاب راځي د خطر و حکومت خلکو ته وویل چې د خار نه اوځي زی خالی کې ټول خال ټول خار خالی کې لیکن یو بوډه داسې و چې د هغه په خدای باندې پوره یقین وو هغه خار نه پرې خاوته وي خپل کور نه پرېږدم خپل خار نه پرېږدم انکار وکړو چې زه بهر ته نظم په هار کې په قدار قدار اوبه جمع شوې بوډه چې کوم د کور چت وختله کشته رااله بوډه ورته زه نه درخېجم هلیکاپټر راغی بوډه وی زه نه خېجم زه تاسو زما په خدای باندې یقین دی او زه خپل کور او خار نه پرېږدم په اخر کې په کلی کې د په خار کې چکم دی دا بو نور سیوا شو او په اخر کې بوډه ډوب شو بوډه د خدای پاک په خدمت کې حاضر شو خدای پاک ته وی چې خدای پاکا زما خود پتا ما یقین وو لیکن تا بچ نکړم الله پاک ورته وی چې بوډه ما په خلکو باندې اعلان وکړو چې د خار او زیته د خار نه ونوته ما په تاسو کېشته درولې غل ته په کېشته کې سورنه شوې ما په تاسو هلیکاپټر درولې کو ته په هلیکاپټر کې سورنه شوې او تا یو ذریعہ هم خپل نکړه او هم دغه شان ډوب شوې عزتمندو لک سو چکه کوم خلک چې تاسو ته په چغو چغو وایي په سوشل میډیا باندې په لاؤډ سپیکر باندې چې احتیاط کوي دا ټول زموږ د رب د طرفه یو مهلت دی خدای د پاره د خپل ځان د خپل غیر چا پیره خلکو خیال وساته د خپل مشرانو خیال وساته د خپل کشرانو خیال وساته چې کوم حکومتي چارواک تاسو ته حکم درکوي یا سې اعلان درته کوي هغه پکلا کم نه نو ان شاء الله موږ به دې وایرس نه بچ شو عزتمند کو دا ویډیو تاسو خو خوشی وي دا مخ کې شیر کې کو تاسو زما چینل سبسکرایب کړی وي نو ډیره مهرباني کو تاسو زما چینل لاس اخلاص نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کې ور سره د غنټې د نشان هم وغه چې تاسو ته زما هر یو ویډیو په ټیم باندې راځي الله تعالی په ټول مسلمانانو خپل رحم وکي زګه چې دا زموږ د وس شي نه دی الله تعالی مو خپل رحم او فضل کې واخله الله پاک مو حاد او باد لره ما مو ان شاء الله راکې اجازه په ویل لا مسپارم السلام علیکم